الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. خوغو قدر منو أو عزت مندو كتنكو، جبا يو هغا اندام دي چه دير عبادتون ده هغه سر تعلق لري او دير گناهون ده هغه سر تعلق لري. كمان خپل جبا پا عبادتونو که استعمال کو ده گناهون نه محفوظ کو، نمان با دير غط کمال تا ورسی گو او ده دير غط و نقصاناتو نببچو. پدی بنیاد مؤمن لا ضروری دی چې هغه عبادتونه یاد کی چې د جبه سره تعلق لري او خپل جبه پاغه مشغول کی، او هغه گناهونه یاد کی چې د جبه سره تعلق لري او خپل جبه داغه نه محفوظ کی. پدی بنیاد باندې موږ سلسلوار همدا درس شروع کړی دی چې سمر عبادتونه دي چې هغه د جبې سره تعلق لري او سمر ګناهونه دي چې هغه د جبې سره تعلق لري، تر څو د جبې د عبادتونو نه اهتمام وکړو، د جبې د ګناهونو نه ځان وساتو. نو و عبادتونه مخکې ذکر شوو چې د جبې سره تعلق لري. اتم عبادت امر بالمعروف او نهي عن المنکر دي، یعنی هغه څه چې الله رب العالمین په بندگانو ته حکم کړی دی هغې ته خلک دعوت کول، هغې ته خلکو ته د هغې امر کول، او هغه څه چې الله رب العالمین منع کړي دي، حرام کړي دي، بندگان ته منع کړي دي، هغه نه بندگان منع کول، د هغه نه نهي کول، امر بالمعروف او نهي عن المنکر. دلنا عبادت تدعوت ورکول، دین تدعوت ورکول، قرآن و سنت تدعوت ورکول، خیر کارون تدعوت ورکول، دهر قسم گناه، فسق و فجور، شر، شرک، بدعات، کفر وغیره نه خلق منع کول. ده یو بهترین عبادت ده چکل یو انسان ده دی عبادت اهتمام وکي، دین تغاړه کی دی او د دین دعوت ته غاړه کې دي، الله رب العالمین هغه ته عزت ورکوي، شرف ورکوي، بهتري ورکوي. قران کریم کې کله په نوم د امر بالمعروف او نهي عن المنکر باندې ذکر کوي، کله په نوم د الدعوه الى الله، کله په نوم د تبلیغ باندې ذکر کوي. دعوت او تبلیغ، امر بالمعروف او نهي عن المنکر، دا یو ډېر بهترین عبادت دی چې قران او سنت کې په مختلفو طریقو سره هغې ته دعوت ورکړی شوی دی. کله په دعوت و تبلیغ باندې د الله حکم او الله جل جلاله قرآن عظیم الشان کې په مختلفو طریقو سره په دعوت و تبلیغ حکم کړی دی، لکه چې الله رب العالمین فرمایي ولتکن منکم امه يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. خام خادي پتاسوك يو جماعت وي يو دلي چه آغا خلق خير ترابلي دنیکو حكم كي دبدين منا كي او دغا خلق كامياب وأولئك هم المفلحون. دی آیت کې الله رب العالمین او فرمایل چې په تاسو کې مؤمنانو کې د یو ډله داسې چې خلک خیر ته رابلي، خلک نیکو ته رابلي، خلک د ګناهونو فسق و فجور نه منع کوي، او بیا د دغې قوم دپاره، د دغې ډلې دپاره یو ناشنا خوشخبري بیان کړه چې هغه فلاح او کامیابي ده. یعنې داسې خلک کامیاب دي، او یقینا چې حقیقي کامیاب هغه څوک دی چې رب العالمین د هغې په باره کې، د کائناتو رب د هغې په باره کې د فلاح
او کامیابی خوش خبری ورکی. قرآن کریم کې الله رب العالمین بل ځای په دعوت باندې حکم کوي، د دعوت طریقه ذکر کوي، او بیا الله رب العالمین دغه خلقو دپاره بهترین بهترین خوشخبرانې ورکوي. رب العالمین فرمی ادعو الى سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتی هی احسن. ای زما حبیبا، خلق د رب لارې ته په حکمت او ښایسته وعظ باندې را وبله، هغوی سره په هغه طریقه باندې جګړه بحث مباحثه وکړه چې هغه ښایسته یي، ځکه ستا رب په هغه چا هم پوهېږي چې هغه ګمراه یي، او په هغه چا هم پوهېږي چې هغه د هدایت والا یي. بل ځای الله رب العالمین فرمایي ودعو الی ربک ولا تکونن من المشرکین، تخبل رب ته دعوت ورکه او د مشرکانو نه مه کیږه. دویم په دعوت باندې څنګه چې رب العالمین حکم کړی دی، داسې د الله رسول صلی الله علیه وسلم هم حکم کړی دی چې تاسو دعوت ورکوئ خلکو ته. امام ابن ماجه رحمه الله روایت نقل کړی دی، شیخ البانی رحمه الله وی روایت حسن دی. هغه د عائشه رضی الله عنها نه روایت نقل کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی مرو بالمعروف وانهوا عن المنكر قبل ان تدعو فلا يستجاب لكم. تاسو خلکو ته د نیکیو دعوت ورکوئ، او خلق د نارواو نه منع کوئ، ځکه که دا کار ونه کوي بیا به تاسو باندې الله ناراض شي، الله به په غضب او غصه شي، بیا به تاسو دعاګانې غواړئ، د الله رب العالمین به ستاسو دعاګانې نه قبلوي. د هغې آفت، د هغې غضب او د هغې ناراضګۍ د نازلېدلو نه مخکې مخکې تاسو د دعوت سلسله سر انجام کړئ. دعوت الالله معمولی منصب نه دی، بلکه دا د سید الاولین والآخرین منصب دی. الله محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په دې منصب را لېږلی دی، هغه یې داعی ګرځولی دی. رب العالمین فرمی ادعو الی سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه، ته د رب العالمین لارې ته دعوت ورکوه، خو په حکمت او په ښایسته وعظ باندې. بل ځای الله رب العالمین قرآن کې دا منصب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته او د هغې متبعینو ته سپارلی دی، چې د نبوي منصب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د متبعینو منصب دی. او دا پټ نه، بلکې قرآن کې الله ته حکم کړی دی چې دا خلکو ته اعلان کا، قل هذه سبیلی ادعو الی الله علی بصیرة انا ومن اتبعنی وسبحان الله وما انا من المشركين. ورته ووایه چې دا دعوت الى الله زما لاره ده، زه خلق الله ته په بصیرت رابلم، زه هم دا کار کوم او زما متبعین به هم دا کار کوي. نو دې آیت کې الله رب العالمین ذکر کړ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه د متبعینو منصب هغه دعوت ده. دسه د ټولو انبیاو کار دعوت الی الله. الله رب العالمین چې څومره انبیا دنیا ته را لېږلي دي، نو هغوی ته د دعوت وظیفه ورسپارلې ده، او دا یې ورته ویلي دي چې خلک به نیکو ته رابلئ او د بدیو نه به مه منع کوئ، د الله بندګۍ ته به رابلئ او د طاغوت د بندګۍ نه به منع کوئ. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. بشك من بهر أمة رسول را لغل ده، أغم پا دي خبرة چه خلقو تدا دعوت اوكي، خلقو تدا خبرة بيان أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، چه خلقو تاسو دالله بندگي اوكي دا طاغوت دا بندگي نمنشي. نو دعوت د ټولو انبیاو بهترین کار، بهترین وظیفه.
الله رب العالمين د مسلمانانو بادشاهانو صفت چې کوي او د هغوی ذمه داري چې ذکر کوي وایي نو د اسلامي حکمرانانو د اسلامي بادشاهانو ذمه داري دا ده چې هغه به دعوت الله کوي خلق به الله ته رابلي او د ګناهونو نه به بندی. قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي الذين ان مكناهم في الارض اقاموا الصلاه وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. الله يدعى خلق دي شكرا زدي تبزمك قدرت ورك مغيد منس بابندك أغي خلق تزكاة ورك خلق تدنيكو حكم بياني ودى قناهن نمانك دغ الله دا پارا دا طول كارون عاقبت. دی آیت که الله رب العالمین هغه چا ته چې الله ورته په ځمکه کې قدرت ورکی تمکین ورکی هغوی ته بادشاهت ورکی واک اختیار د ځمکې ورکی د هغوی منصب د هغوی وظیفه د هغوی کار یې دا ذکر کړی دی چې و امرو بالمعروف ونهو عن المنکر. دعوت د ټولو مؤمنانو او د بهترینو مؤمنانو صفت دی او د مؤمنانو د بهتري په صفاتو کې یو لس صفات قران ذکر کړی دی چې یو پاغه کې دعوت دی. الله فرمای التائبون العابدون الحامدون الصائعون الراكعون الساجدون الامرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. دعوت د محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم د وصیت یو مهم وصیت داده چی ته د الله رب العالمین طرف ته دعوت ورکو. امام احمد بن حنبل رحمه الله په مسند کې روایت نقل کړی دی او شیخ البانی رحمه الله صحیحه کې صحیح کړی. ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمایي وی امرنی خلیلی صلی الله علیه وسلم بسبع ما ته زما دوست رسول الله صلی الله علیه وسلم په وو کارونو باندې حکم کړی دی په هغې وو کې دا دی و امرنی ان اقول بالحق وان کان مرا و امرنی الا اخاف فی الله لومت لائم. ما ته د دې حکم کړی دی چې زه به حق ویم ولو که تریخ وي ډېر زیات او زبا دا رب العالمین پا بارک دا چا دا ملامتیانا نیاریغم. دعوت یوازی دا دی امت دا نیکان و خلق و صفت نده بلکه دا دا اللہ رب العالمین دا اولیاء و مخکنو انبیاء و اولیاء و صالحین و طریقه و او پا دی اخپلو کشرانو تا حکم کرده. رب العالمین قرآن عظیم الشان که یو جلیل القدر وصیت د یو حکیم انسان نقل کوي چې مخکې د هغې صفت کوي ولقد آتینا لقمان الحکمه او بیا د هغې وصیت ذکر کوي خپل بچی ته نو یا بنی اقم الصلاة وامر بالمعروف وانهى عن المنکر. دعوت د مخکنو نیکانو منصب دی. مخکنو امتونو کې چې څومره نیکان تیر شوي دي بهترین خلق تیر شوي دي اغوی بدا الله دین تا دعوت ورکو الدعوة الالله تا هغی کار دے. قرآن کریم کے اللہ رب العالمین دا اہل کتاب و دا باز مزمت ذکر کئی او دا غین رست بے دا باز اہل کتاب و صفت ذکر کئی نو فرمائی لیسو سوا من اہل الكتاب امت قائمت یتلون آیات اللہ أناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات. دا طول أهل كتاب يوشان ندي بدترين طول بصفاتك يوشان بدترين صفات ولا ندي فأهل الكتاب قدس يو أمت شتاك أغوي بتوحيد مضبوط وكلك والعرض اغه د شپې د الله آیاتونه لولي او د الله رب العالمین د رضا د پاره سجدي کوي.
هغوی په الله ایمان لري، په آخرت ایمان لري، په نیکیو حکم کوي، د بدیو نه خلق منع کوي، په نیکو اعمالو کې ډیره جلتی کوي. او دا صالحین دي، نیکان همدا دي، و اولئک من الصالحین. دا صفات چې په چا کې رال رب العالمین د ده د صلاح اعلان کوي، د ده د صلاح خوشخبري ورکوي چې دا صالح دی، او دا یقینا چې نیک انسان دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بهترین صفات الله رب العالمین ذکر کوي، نو یو صفت په کې دا دی چې دی داعی دی. فرمایي یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اي پیغمبر من تعالی را لېګلې چې تب گواہی کې د توحید گواہی ورکې، تب خلق تا زیری ورکې، خلق به د ناروا و نه یره، د الله د عذاب او غضب نه به خلق یره. الله تب دعوت ورکې، او تبا یو روخانه کون که دیوی. دا وجه ده چه کلا جنیات و دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و آوری ده، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا سپاتو که دا سپت ذکر که جده دا اللہ دا دین داعی ده. یا قومنا عجیبو داعی اللہ. ام دغا سپت ور لملائکم بیان کرده و امام بخاری رحمه اللہ حدیث نقل کئی د جابر رضی الله تعالی عنہنا، هغه فرمایي چې ملائکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تراله او رسول الله صلی الله علیه وسلم ودو. دې ملائکه یو بل ته ویل چې ستاسو د دې ملګری د پاره یو مثال دغه مثال بیان کړي. نو په دې کې بعضی ملائکه ویل چې دا خو وده دی، بعض نور ورته ویل چې د سترګې ودې دی او زړه یخ دی، مثال بیان کړي. هغوی ویل چې مثله کمثل رجل بنا دارا وجعل فيها مأدبا وبعث داعیا فمن اجاب الداعیا دخل النار واكل من المأدبا ومن لم يجب الداعیا لم يدخل الدار ولم ياكل المأدبا. و دې مثال داسې دی لکه یو سید او یو سردار کور جوړ کړي، په هغې کې عام خوراک تیار کړي، او خلکو دپاره داعی ولېږي. داعی نو څوک چې د دې داعی اجابت وکړي، هغه به دې کور ته داخل شي او د دې کور د خوراک نه به خوراک وکړي. څوک چې د دې داعی اجابت ونه کړي، نو دی به نه کور ته داخل شي او نه به د کور د خوراک نه خوراک وکړي. د بعضې ملایکو بعضو ته وویل چې دا مثال تفسیر ورته بیان کوي، تاویل ورته بیان کوي چې دی پې پوه شي. نو بعض وویل چې دا خو وده دی، خو سترګې ودې دي او زړه یخ دی. نو مثال بیا په دې بیان کو چې الله رب العالمین د بندګانو رب دی، هغه یو کور جوړ کړی دی چې هغه جنت دی. محمد صلی الله علیه وسلم داعی رالېږلی دی، چا چې د ده خبره ومنله هغه به جنت ته داخل شي، او د جنت د خوراکونو نه به خوراک وکړي. چې وی نه منله، نو چرې به دې کور ته داخل نه شي. دې روایت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت ذکر شو چې دا داعی دی. نو په ځان کې دا ښکلی صفت پیدا کوي تر څو د الله نبی پسې اقتدا وکړو. رب العالمین دې موږ په دعوت کې استعمال کړي، او الله دې موږ نه د خپل دین ښکلي داعیان جوړ کړي، او الله دې په خپل در کې قبول کړي. او دې سره زموږ د پروګرام مخسر ته رسي. تر آئندہ پروگرام پورے اجازت واڑو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.